په تیر مالی کال کې 2301 نوې پروژې په ټول افغانستان کې تطبیق شوې دي. د کليو بیا رغونې او پراختیا وزیر نن د حکومت رسنیو مرکز کې د یوې خبرې ناستې پر مهال د تیر مالی کال په جریان کې د ترسره شویو فعالیتونو او راتلونکو پلانونو په اړه د رسنیو له لارې ملت ته د تیر کال لاسته راوړنو، ستونزو او ترسره شویو کارونو په اړه حساب ورکړ. د کليو بیا رغونې او پراختیا سرپرست وزیر مجیب رحمان کرمی وویل د کليو بیا رغونې او پراختیا وزارت له لوري د تیر مالی کال په اوږدو کې په ټولو هیواد کې 2301 نوې پرمختیایي پروژې پلي شوې چې 3.5 میلیونه خلک له دې پروژو څخه ګټه اخلي. تمام چالش ها را با وجودی که ما داشتیم ما تانستیم که 25 میلیارد افغانی را به کمک هموطنان عزیز ما، چون اکثریت پروژه های انکشاف دهات از طریق شوراهای انکشافی ما تطبیق میگرده، ما تانستیم 25 میلیارد افغانی را 100% به مصرف برسانیم و در ماه آخر سال مالی ماه قوس می باشه، ما یک 5 میلیارد دیگر هم از وزارت محترم مالیه به خاطر پروگرام دسترخان ملی و بعضی پروژه های انکشافی ما که داشتیم اضافه به دست بیاریم. کریمی وویل چې له 1.5 میلیارد انکشافي بودیجې څخه د افغانستان په 14 ولایتونو کې بیلابیل پروژې پلي شوي او د خلکو لپاره وړ اسانتیاوې رامنځته شوي. د کليو بیا رغونې او پراختیا وزیر وویل چې د ځینو پروژو پر مهال خنډونه هم موجود وو، خو هڅه یې کړې په وخت د ستونزو حل رامنځته کړي. د کليو پراختیا او بیا رغونې د وزارت ډېر سرحد چیشتنه ده ټاکلې، ځکه د برنامې چې زه وایم ولسي برنامې او ټول پروګرامونه د ولس په مټ تطبیق کیږي او دوی د موافقت راس هم همداده. ولې نه دې کم شک نشته ده په ځینو ځایو کې ناامني شته چې د ناامني له وجې کار کې تاخیر راغلی، اما هیڅ داسې پروژه به مونږ ونه لرو چې هغه د ناامني له وجې باندې مونږ هغه کار تطبیق کړی. یعنی که کار یو کلن موده ولری شاید دا یو کال و دو میاستی نیولی، ځکه هغه دو میاستی هغه ته به ستونزه، اما ولس خپلې پروژې خپله تطبیق کړي دي. ښاغلي کریمي زیاته کړه د کورونا وبا او ځینو ستونزو سره سره وزارت په دې وتوانېده چې د 1409 مالي کال په پیل کې 25 میلیارد افغانۍ ترلاسه کړې کلنۍ بودیجه ټوله په انډولیزه بڼه مصرف او د کال په نیمې کې 15 میلیارد افغانۍ نوره بودیجه ترلاسه کړي چې له هغې جملې هم نږدې 2 میلیارد افغانۍ مصرف شوې ده.